په لغمان کې د پوهنې ریاست سره په همغږۍ یو شمېر موسسو زرګونو کسانو ته په کلیوالي ښوونځیو کې د زده کړو زمینه سازي کړې ده. د لغمان ولایت د پوهنې ریاست مسؤلین وایي چې د لغمان ولایت مرکز مهتلام سربیره په الینګار قرغی بادپک خلیشنګ او دولشه ولسوالیو کې د کلیوالي ښوونځیو په رامنځته کېدو سره زرګونو تنو ته د زده کړو زمینه برابره شوې ده. خو لا هم په بېلابېلو ولسوالیو او سیمو کې زیات شمېر ماشومان او تنکي ځوانان زده کړو ته لاسرسی نه لري. د لغمان ولایت اوسیدونکي له کلیوالي ښوونځیو او ټولګیو څخه خوښ دي. دوی وایي چې اولادونو ته یې د زده کړو زمینه برابره شوې ده. هغوی چې تر اوسه یې اولادونه د بېلابېلو لاملونو له کبله ښوونځیو ته نشي تللی له اړوندو ادارو غوښتنه کوي سو د دوی بچیانو ته هم د زده کړو زمینه سازي وکړي. د سلطان غازی بابا ښارګوټي اړوند د آر یولس سیمه کې د ابرار موسسې لخوا کلیوالي ټولګی جوړ شوی چې ګڼ شمېر کم عمره ماشومان پکې په زده کړو بوخت دي. دغه ټولګي څخه د لیدنې پر مهال مو په داسې ماشومانو سترګې ولګېدې چې د غربت، ناهیلۍ او وروسته والي نښانې په څیرو کې له ورایه ښکارېدې. داسې ماشومان هم وو چې شکېدلې جامې پر تن وې. د دې ټولګي یو تن زده کوونکی سیدالله چې په وجود خوار سپینه جالۍ خولۍ یې په سر وه د ټولګي مخ ته پورته شو او پر تخته یې ولیکل افغانستان. بیا یې وویل چې دا د همدې ټولګي برکت ده چې زه اوس لیک او لوس کولی شم. موږ دلته استادان ډېر ښه درسونه وایي، موږ ته نه ښه خوشحاله یو استادانو نه. موږ غواړو دلته دا ضرورت لرو چې دا مکتب دلته تعمیر جوړ شي. دغه مکتب چې دا دغه پروژه غټه سی او دغه مکتب کې چې دا سنفونه زیات سي. د همدې ټولګي یو بل زده کوونکی شاهد چې سوځېدلې سور رنګ ته ورته ویښتان لري او سره خولۍ په سر کړې په مسکا وویل: زما نوم شاهد ده، موږ استاد او خدای بیکې را کړې، هر چې درس راته ښایي روغتو کې تمه یې چې یاد کړي ریاضي نه دنیا نه ټول. په عمر پوخ سید غلام د سلطان غازی بابا د ښارګوټي اړوند د آر یولس ساحې اوسېدونکي او د یادې سیمې مشر په دې اند دی چې د اسلامي عمارت لخوا د ابرار موسسې په همکاري د دوی ماشومانو لپاره کلیوالي ټولګی جوړ شوی چې له امله یې د سیمې ماشومانو ته د زده کړو زمینه برابره شوې ده. مخکې به دلته ماشومانو زده کړو ته هیڅ لاسرسی نه درلود، اوس د زده کړو زمینه سازي شوې او دغه پروسه ډېره ښه روانه ده. موږ د امارت اسلامي او د ابرار موسسې لخوا ډېر خوشحاله یو، ولې چې دلته زموږ ماشومان در په در ګرځېده کوڅه په کوڅه، چون دغه مکتب موږ ته جوړ کړ، موږ ته ډېر راضي یو چې دا هلکان ډېر تشویق شو او د علم په برخه کې او تعلیم برخه کې ډېر پرمختګ وکړو. د ماشومانو مخکې حتی چې دا چې موضوع هم صحیح ورته نه ورتله، اوس ماشاءالله تاسو خپله ولیدله چې تاسو دلته تپوس هم وکړه چې تختو کې لیکنه او د اسلام برخه هر نگاه باندې ډېر پرمختګ کړی ماشومانو. نوموړه وایي چې کله لوی ده او ډېرې کورنۍ پکې اوسېږي او دومره لوی کلي لپاره یو ټولګی بسنه نه کوي. هیله یې وښوده چې اړوند ادارې ورته نور ټولګي هم جوړ کړي. د همدې سیمې یو بل تن سپینګیری محمد رحیم د کلیوالي ټولګي په ایجاد خوښ ده. وایي چې له دې سره یې اولادونو ته د زده کړو زمینه برابره شوې ده. هغه خپل احساسات داسې بیان کړل: موږ هلکانو دلته نږدې مکتب نه کوڅه کې به ګرځېدل او کلمه طیبه به نه شو ویلې. اوس فضل د خدا ده، ډېر شکرګزار چې هر څه زده کړي دي او غواړو چې دلته دا اول صنف او دوم صنف موږ ته داسې فکر کوم کوم فایده نه لري. بل خوا د ابرار خیریه موسسی مسؤلین وایي چې د دوی د موسسی لخوا د لغمان ولایت مرکز سربیره په ټولو ولسوالیو کې څلور سوه شپږ ویشت کلیوالي او چټکو زده کړو ټولګي جوړ شوي دي چې ګڼ شمېر ماشومان او تنکي ځوانان پکې په زده کړو بوخت دي. د یادې موسسې د ولسوالیو همغږي کوونکی احسان الله حمیم په دې اړه خپل اند داسې بیانوي: زموږ د لغمان مهتلام مرکز په شمول په ټولو ولسوالیو کې ابرار خیریه موسسه کابو د څلور سوه شپږ ویشت کلیوالي او چټکو زده کړو ټولګي لري او دغه ټولګیو لپاره موږ هغه تدریسي توکي، کتابونه، قرطاسیه، د دوی پنسلونه، قلمونه، ډېر په هغه څه چې د زده کوونکو تدریسي برخه کې پکاري هغه ټولو زده کوونکو ته تهیه کړي او په ټولو ولسوالیو ته هم رسولي. د دې باوجود د ټولګي لپاره څه کوم لوازم دي او توکي دي هغه هم ورته رسېدلي. مثال په توګه تخته، پرش او همدارنګه د شوي د لاس وینځل او په اوړي د اوړي په ګرمیو کې د هغوی لپاره د پکیو سیستم سولر تخته دا هم ورته ورکړي. د ابرار خیریه موسسي مسؤلین په داسې حال کې د کلیوالي ټولګیو د زیاتوالي په موخه د همکاري غوښتنه کوي چې د پوهنې ریاست مسؤلین د کلیوالي ټولګیو زیاتوالی د لغمان ولایت لپاره جدي اړتیا بولي.
د پوهن رئیس مولوی شاه جهان ساجد وای چې د سیوډان ابرار او اسیا د ټولن پرمختیایي اداره یا ای سی ډی او موسسو په همکاري په مرکز ولسوالۍ کې 915 کلیوالي ټولګي جوړ کړي چې په دغه ټولګي کې 1,126 تنه په زده کړو بوخت دي چې له جملې 15,615 تنه نارینه او باقي نورې ښځینه زده کوونکي دي. ښاغلی ساجد وایي په دغه ټولګي کې 515 تنه استادان د تدریس چارې پرمخ وړي چې له جملې 283 تنه ښځینه استادانې دي. دغه کلیوالي ټولګي د یو شمېر مؤسسو لخوا تمویلېږي. په لغمان ولایت کې کلیوالي ښوونځي مونږ تقریبا 1515 بابا ښوونځي لرو او په ټولو ولسوالیو کې چې هغه که دولت شاه ده، هغه که علي شنګ دی، هغه که بادپخ دی، هغه که مرکز دی، هغه که لینګار دی او هغه که قرغیو ولسوالي ده. په دې کې دغه ښوونځي فعالې دي او الحمدلله ښه په سرعت سره تدریس روان دی. تقریبا په دغه 1515 بابا ښوونځي کې مونږ 1,126 تنه زده کوونکي لرو چې د استادانو طرف نه دوی ته تعلیم ورکول کیږي او په علم زده کړه باندې بوخت دي. په دغه زده کوونکو کې تقریبا 15,615 کسه هلکان دي او په دې کې 1,511 نجونې دي چې په درسونو باندې بوخت دي. د پوهنې رئیس په خپلو خبرو کې دا هم وویل چې لغمان کې 900 کلیوالي ښوونځي او ټولګي ته اړتیا ده چې په دې موخه یې سیوډان ابرار او ای سی ډی او موسسو ته وړاندیزونه هم کړي دي چې له ایجاد سره به د لغمان ولایت په هر کلي کې یو کلیوالي ټولګی برابر شي. د کلیوالي ټولګي او د زده کړو په ارزښت مو د روښان خصوصي پوهنتون استاد مراد منل څخه وپوښتل. نوموړي وویل نن موسسات کلیوالي ښوونځی جوړوي. کلیوالي ښوونځیو کې نه یوازې دا چې زموږ واړه ماشومان مکتبونو ته لاسرسی پیدا کوي، هغه لرې پرتو سیمو کې چې زموږ کلیوال اوسیږي چې مکتبونو ته لاسرسی نه لري، هغه د مکتبونو د ستر نعمت څخه برخمن کیږي. نو زموږ کلیوالي ښوونځی زموږ لپاره دا یو ارزښتناک پروسه ده. د معلوماتو له مخې د لغمان په ولایت کې داسې کلي هم شته چې اوسیدونکي زده کړو ته لاسرسی نه لري او یا هم د زده کړو د حاصلولو په موخه ساعتونه ساعتونه مزل کوي. که اړوند مرستندویه ادارې او د پوهنې ریاست مسؤلین دغو برخو ته پاملرنه ونه کړي نو زیات شمیر ماشومان او تنکي ځوانان بې زده کړو پاتې کیږي چې راتلونکی ژوند به یې د ډېرو کړاوونو او ګواښونو سره مخ وي.